سبارا شي دا زنانه مرمنګ وسره دا وی چې سب مونږ وغوښته کو ستاسو وغوښته گی زمونږ دا کوم مریضان شي دي دا بوزي بیا د دوی کشر رور د ملک مرشد هغه ډي سي او سره کیناستو ډي سي سره کیناستو دا غوي دا وی ملک مرشد ته چې بھائی دا خلک غلې کا لاړ شي کینی او سار راشي ټول به مولي ګو سار چې مونږ رالو نو اے ڈی سی ابرار وزیر نوم دے آغا آغا دا کانجو ایاز خانی سچو توی چھ دے کالامیانو بانا ڈنڈے اومنڈا اور ڈنڈے پہ شورو کا نو آغا حال دا غزیل راگے کھنا نو یو تروڑا یا دو تروڑے شل تروڑے را لیگی رو را مونگ تا دا غزر رو نشتا مونگ تا دا روڑ دی بحال کی